د میدان وردګ ولایت اړوند جلریز ولسوالۍ ګودران سیمه چې اوسیدونکي روان کال د سیلابونو له امله زیانمن شوي وو، د یاد ولایت د پیښو پر وړاندې د چمتووالي ریاست له لوري ورسره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته وشوه. انجینر محمد فرید رحیمي د دې ولایت د پیښو پر وړاندې د چمتووالي امیر ملي راډیو ته وویل: نن چې کومې مرستې د پیښو له امله د طبیعي پیښو پر وړاندې چمتووالي وزارت او د پیښو ته د رسیدو ریاست له لوري د جلریز ولسوالۍ د ګودران کلي هغو کورنیو ته ورکول کېږي چې څه موده وړاندې د طبیعي پیښو له امله د دوی کورونه زیانمن شوي وو، د سیلاب کې د دوی کورونه زیانمن شوي وو او نن دوی ته خوراکي او غیر خوراکي مواد چې د خوراکي مواد 50 کیلوګرامه اوړه او 25 کیلوګرامه وریجې او یو هایجن کیټ چې په هایجن کیټ کې 14 قلمه غیر خوراکي مواد لکه صابون او د حفظ الصحي وسایل دي. البته د ګودران سیمې اوسیدونکي وایي سیلابونو یې کورونه او فصلونه سخت زیانمن کړي او اوس هم له داسې خطر ویره لري. دوی له مسؤلینو د مرستو په پار خوښ دي او د لا زیاتې همکارۍ غوښتنه کوي. حاجي نور افغان د ګودران سیمې اوسیدونکی دی. نوموړي په دې تړاو داسې راته وویل: یاره دلته تقریبا 10 کوره به وي که نه هم داسې به وي رئیس سره زیاتره دغو ته زیاتره زیان رسېدلی د کورونه سره بعضې تخریب شوي دي، بعضې نیمکله تخریب دي سر. عبدالمنان هم د ګودران سیمې اوسیدونکی دی. نوموړی له اسلامي امارت څخه د لا زیات لاسنیوي غوښتنه کوي. یوه خیمه را کړې او هغه لږ مواد نور شی چې د کارتونو کې و هغه ورسره را کړي، بیا پس هغه چې شانې را کړي یو وارې سره میاشت بعد چې په کور یې 9,000 روپۍ ورکړي. موږ غوښتنه ډېره سل په سلو کې دغه چې دغه دیوال هغه راته راونیسي تر هغه نور دې شی نه راکړي چې موږ په امن سو. مسؤلین ډاډ ورکوي چې د یادې سیمې له اوسیدونکو سره یې له دې وړاندې هم مرستې ترسره کړې او په راتلونکي کې هم ورسره د مرستو پلان لري.